میں محمد اعظم خان ہوتی کاؤنسلر کی حیثیت سے جناب اسفندیار ولی خان کا نام پیش کرتا ہوں صدارت کے لیے میں بحیثیت مرکزی کاؤنسلر کے کاؤنسلر کی حیثیت سے اسفندیار ولی خان کے نام کا تائید کرتا ہوں سارے ہاؤس نے تائید کی تو پھر جناب عوامی نیشنل پارٹی کے نو منتخب جنرل سیکرٹری احسان واحد صاحب کیسا مخصوص کرتے ہیں دوبارہ اعتماد کیا کونسل نے آپ پر؟ میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے بڑا اعزاز ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کی کونسل کسی کو بطور سیکرٹری اس پر تین دفعہ اعتماد کرے تو یہ اس کے لیے بہت بڑے اعزاز ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ میں بہت خوش قسمت آدمی ہوں اور میں چونکہ اس سیاست کو یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں اسی سیاست پہ قائم رہ کے یہ ملک آگے ترقی بھی کر سکتا ہے اور قائم بھی رہ سکتا ہے اور اس ملک میں امن بھی قائم عوامی نیشنل پارٹی کا جو منشور اور آئین جو ان کا عقیدہ ہے جو ان کی لیڈرشپ کا عقیدہ ہے جو باچا خان نے جو نان وائلنس اور امن کا درس دیا جو خان عبدالولی خان نے سالہا سال جمہوریت کے لیے قیدے کاٹی خدا صوبائی خود مختاری کا درس دیا اور اس کے ناطے آج صوبائی خود مختاری مل گئی اور یہ کریڈٹ اسفندیار ولی خان کو جاتا ہے کہ جس نے باچا خان نے آزادی دلائی سب کانٹیننٹ کو خان عبدالولی خان نے جمہوریت کے لیے 18 سال قید کاٹی اور اب یہ کریڈٹ اسفندیار ولی خان کو جاتا ہے کہ اس نے صوبائی خود مختاری اس ملک کو لے کے دی اور اس صوبے کو بھی لے کے دی اب پنجاب بھی صوبائی خود مختاری کے نعرے مارتا ہے اور اس صوبے کو نام لے کے دیا اسفندیار ولی خان نے سر عوامی نیشنل پارٹی کے انتخابات کا مرحلہ تمام ہوا اس میں دیکھا گیا کہ پنجاب میں پارٹی نے کچھ زیادہ کوشش کی زیادہ تنظیمیں نظر میں آئی مستقبل میں آپ کے کیا توقعات ہیں کہ پنجاب میں پارٹی مزید پنجاب میں تو پارٹی بہت سٹرونگ تھی کسی زمانے میں خان عبدالولی خان صاحب تقریریں کرتے تھے دورے کرتے تھے لاکھوں کے مجمع کو خود سے خطاب کرتے تھے تو یہاں کی نہ صرف پنجاب کی بلکہ اس ملک کی بیوروکریسی جاگیردار ان کے حق میں یہ بات نہیں جاتی تھی کہ ایک شخص آ کے پنجاب میں جاگیرداری کے خلاف بات کرے اور مساوات کی حق میں بات کرے مذہبی منافرت کے خلاف بات کرے اور معاشی مساوات کی بات کرے تو اس لیے انہوں نے اس پارٹی کے خلاف بے پناہ پروپیگنڈا کیا اور اس میں ایک نظریہ پاکستان کا اخبار بھی شامل تھا پروپیگنڈا کیا آخر ولی خان صاحب پنجاب سے ہی گرفتار ہوئے لاہور سے نکلے گجرانوالہ گرفتار ہوئے 5-6-7 سال حیدرآباد ٹریبیونل رہے نظر بند وہاں ہائی ٹریزن کا مقدمہ چلا جو کہ جھوٹا تھا مسئلہ یہ تھا کہ یہ پنجاب میں کہیں نہ آ جائیں اگر یہ پنجاب میں آ گئے آپ یقین کریں کہ اگر پنجاب میں عوامی نیشنل پارٹی خان عبدالولی خان
کی قیادت موجود ہوتی تو یہ ملک کبھی نہ ٹوڑتا کیونکہ اس ملک میں واحد پولیٹیکل پارٹی تھی عوامی نیشنل پارٹی جو اس وقت نیشنل عوامی پارٹی تھی جس کے صدر خان عبدالولی خان تھے وہ انہوں نے فوج کشی کی مخالفت کی تھی اور انہوں نے اس ملک کی تقسیم کی بھی مخالفت کی یہ جتنے نظریہ پاکستان اور مسلم لیگ اور مذہبی جماعتیں یہ سب ملک توڑنے کے ساتھ تھی اور عوامی نیشنل پارٹی خان عبدالولی خان کی قیادت میں اس ملک کو ایک رکھنے کے حق میں تھی اور سٹرگل کرتی رہی اس ملک میں آپ ایک دوسرے کو برداشت کریں مذہبی مساوات قائم کریں اپنے عقیدے پہ مذہبی پہ رہیں لیکن دوسرے کے عقائد کو نہ چھیڑیں اور آپس میں عقیدے کی بنیاد پہ نہ لڑیں اور امن قائم کریں مذہبی منافرت سے بچیں اور اگر شیعہ سنی اور مذہبی فسادات رہے تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ اس ملک میں کبھی امن آئے گا اس لیے میری ان سے گزارش ہے کہ برداشت پیدا کریں اور کوشش کریں کہ اس ملک میں امن ہو بچوں کو تعلیم دیں بچوں کو تعلیم دیں گے ان کو سمجھ آئے گی اور وہ ان میں قوت برداشت پیدا ہوگی اور ایک دوسرے کو برداشت کریں گے جیو اور جینے دو یہ تھا احسان وائی عوامی نیشنل پارٹی کے نو منتخب جنرل سیکرٹری اللہ کرے کہ یہ آواز سب تک پہنچے اور سب اس پر عمل پیرا بھی ہوں پختونستان فیڈریشن مرکزی صدر بشیر شیرپاو صاحب دارا تو آئی چی ننانی اجلاس تھا تاسو کم حیثیت راغ لی دا مبصر پہ حیثیت کنا ممبر یہ پختونستان فیڈریشن مرکزی صدر آغا آل ریڈی دا کنسل ممبر ہم دی مبصر پہ حیثیت زمانگا نور دا پیسیف ملگریم را سوی بی صدر ہم راغ لی دے او چونکہ چکم زیا کی قائدی نو قائد خواہت اتلل بختون سنو فیڈریشن ہر ملگری خواہش اسفندیار خان یا دا عوامی نیشنل پارٹی مرکزی صدر بائی ڈیفالٹ پختون سنو فیڈریشن ایڈوائزر ہوں مرکزی ایڈوائزر بھی سب مخصوص ہو اسفندیار خان ری الیکشن یا دوبارہ انتحاب ستاسو سخصہ سر دا دیر خیستہ خبر دا زمانگ احساسات جذبات خود دا دی چی دا اسفندیار خان اسفندیار ولی خان پا شکل کی پختون قوم تا کم قائد ملو شوئے دے زو خدا ویم چی دوی ریزولیوشن پاس کو چی اسفندیار خان تا دیدار فیصلی اجازتی خود زو خویم چی دا سی ریزولیوشن پا کار دے چی اسفندیار ولی خان دی تا حیات دا پختون قوم و دا عوامی نیشنل پارٹی مرکزی صدری منگا خوشحالی دنن او انشاءاللہ تعالی منگا خو علکانی منگا با روزو خپلا خوشحالی پا نورو طریقوں کو خو دا دا بختون سنو فیڈریشن دا بارم دیر دا خوشحالی خبر پا دی وجہ دا چھ مرکزی صدر خو آغا دا عوامی نیشنل پارٹی دے خود بختون سنو فیڈریشن آغا مرکزی ایڈوائزر دے منگا دا دیر مبارک باد ورکو اب انشاءاللہ تعالی دا امید لرو سنگ چھ مخ کی اسفندیار ولی خان دا جررت او دا بہادرے او دا سیاسی بصیرت با حق لباندی کم فیصلی دا قوم و بختون قوم دا پارک کردی دی واقعی باندی کامیاب شوی دی و پا کامیابی پا لار روان دی من دعا گوی انشاءاللہ آقا با دا بختون قوم لیڈرشپ کی سرخروی سنگا چی اس سرخرو دی کونسل پتا سو باندی اعتماد بیا اسحارو کو اخصاصات مسی دی دیر مننا دا امن ٹی وی رائد صاحب نو بس دا ویڈیو لویا دا زمواری خبر دا خوزا دا خپل مشہران و خصوصاً دا اسفندیار خان دا پارٹی او دا دی مرکزی کونسل دیرہ مننکم چی پما بنی دا اعتمادو کو یوزل بیائی مالا دا مکرہ کرا دا سنگوری دل پاکستان کی دا واحد پارٹی دا چی بیخی پا جمہوری طریقہ مانے دا ٹولی ٹاکنی و انتخاباتو شو دا دا منگ دا پارا دا فخر خبر دا او منگ دا میڈیا نا دا تمل رو چی دا نور دا پارا دا سبق پتور زمانگ دا خبر یا زمانگ دا چکم دا نجلاس ہو دا نشر کی زکا چھے ہمیشہ دا سکی کی چھے زمانگ کم خی خبری دی اگا صحیح طریقے سر چھے نشر چھینو ملک دا پارا قوم دا پارا بخی نور پاٹو دا پارا میو لار دا کوشش پکو چھے دا خپل ایمیج دا پختنو دا ایمیج پٹول دنیا کی پٹول پختنو یو داغ لگی دلے چھے دا تخریب کار دی من ہے سرکوم دا غوینزو دا پختانا جمہوری خلق دے سیکولر خلق دے دیو ڈیموکریٹک لیبرل خلق دے اور دیو در طول نگٹ خبر دا دا من سر دا مینی والا خلق دے من پسند خلق دے نو انشاءاللہ تعالی زمان خمدہ کار دے چیزا دا پختنو ایمیج پا دیخ پلا خورا دا من چونکہ دل تو اس گلوبل وار دے یو عالمی جنگ دے تو من پا خورا
نو چې سو پورې موږ د هغې دپاره یو په ګلوبل لیول باندې یا په عالمي سطح باندې اقدامات ونکړو او اډریس نه کړو نو دلته کې امن نشي راتلی ځکه چې دلته اوس ډېر عالمي قوتونه مولوي شوي دي زموږ په خاوره نو زموږ د پارټۍ د فرض جوړېږي او دغه ذمواري د مشر په هدایاتو باندې به زه کوشش کوم چې د خپلې پارټۍ پر خاوره مستقل امن دپاره الی ذلی وکړو منډې تړي وو او دنیا په دې قایله کړو چې که تاسو زموږ دلته امن غواړئ نو زموږ مسلې چې دي هغه اډریس کوي دا په زور په بمانو په ډزو په جنګونو باندې نه کیږي خو دې وطن چې کومې کشحالی دي د پښتنو چې کومې مسلې دي چې پای کې ناپوهۍ دي بې روزګاری دي د علم کمی دی د تعلیم کمی دی دلته صحت کمی دی د روزګار کمی دی که دغه مسلې حل شي نو دلته په خپل امن او خوشحالي راشي د خارجه امورو د سکتر په حیث او د یو عوامي نمائنده په حیثیت ځکه چې تاسو د پښتونخوا اسمبلۍ غړي هم یئ په دنیا خورو پښتنو ته کارکنانو ته څه پیغام ورکول غواړئ زما ټولو پښتنو ته چې په دنیا کې خواره واره په ډېرو ملکونو کې پراته دي هغې ته دا خواست دی او دا اپیل دی د پارټۍ له طرفه چې هغه منظم شي د خپلو مسلو نه ځان خبر کړي که هغه په دنیا کې په هر ځای کې ډېر ښه سوکاله ژوند کوي خو چې دلته زموږ دا وطن ورانو جاړي په موږ باندې بمونه اورېږي دلته کې تباهي بربادي ویني نو دغه پښتانه چې هر ځای هر څومره په خوشحالۍ کې او په حالات کې دوی خوشحاله نه شي پاتې کېدی نو دا زموږ شریکه مسله ده په کار ده چې دغه پښتانه منظم شي دوی بیا څوک دوکه نه کړي لکه نوي خلک راوتي دي هغه نن سبا چې څنګه زموږ ناپوه پښتانه په یو شکل باندې دوکه شو په موږ استعمال شو په دې خاوره باندې دغسې اوس زموږ پوهان پښتانه چې کوم د وس خاوندان دي په هغوی پسې یو بل جال خور دی چې هغه په نورو طریقو خلک کیل کړي او بیا د خپلې خاورې د خپل وطن استعمال کړي نو د دغې نه ځان خبر کړي ځان منظم کړي د دې خاورې خیرخوا وپېژني د دې خاورې نماینده پارټي وپېژني د خاورې دپاره د قربانۍ خلک وپېژني هر ځای کې چې په پښتنو سخته ده واحده دا پارټي ده چې خپله وینه ته وایي خپل ورکران قرباني کوي او په خپله وینه هغه اور سړی نو دغه پښتنو ته زموږ دا خواست دی چې نور د دې حالاتو نه سبق حاصل کړي ځان پوه کړي او آینده دپاره بیا دغه دوکو د هغه جالونو ښکار نه شي کمی چې موږ بار بار وویل تھینکس میں افتخار حسین صاحب دا عوامی نیشنل پارٹی تنظیمی چار یو مرحلہ سر تور سے دا تنظیم دا تنظیم سازائی ستاسو احساسات بالکل دا سیدا چیز منگا یو جمہوری پارٹی دا کل نہ چدا باچا خان جوڑا کڑے دا او ولی خان او بیا دا غینه پس نن اسفندیار خان دې سره په مسلسل او په تسلسل دې کې الیکشن کیږي او زه دا په داوی سره ویل شم چې په پاکستان کې واحد داسې پارټي ده چې که هر صورت حال وي خو دوی خپل الیکشن کوي کله حکومت وي هم که حکومت نه هم که مارشلا وي هم که د مطلب چې هر مرحله وي مونږ د پارټۍ خپل الیکشن کوو شکر الحمدلله چې مونږ خپل غزاړه روایت نن بیا تازه کړ او ډیر خوشحاله یم چې د باچا خان په قافله کې مطلب داسې خلک شمولیت کوي دې ځله زموږ تاریخ تاریخی ممبر سازی شوی دا خلکو نورم چې کوم دی نو په پارټۍ کې تعداد سیوا شوی دی دم زموږ دپاره د خوشحالۍ خبره او د مخکې په نسبت اوس د پاکستان دننه هم د عوامي نیشنل پارټۍ بنیادونه هم شته او خلک یې اوس د زړه د کومې نه تسلیمی د پښتنو د سرګل او یو نامتو شاعر د پښتون رسالې چیف ایډیټر رحمت شاه ساحل صاحب زموږ په خوا کې ولاړ دی ساحل صاحب دا چې کومه مرحله سر ته ورسېده د عوامي نیشنل پارټۍ د تنظیم سازۍ سپین دیار ولی خان باندې بیا اعتماد وکړو کونسل څه احساسات مو دي زما په خیال خوشحاله شوم پښتانه نن په داسې وخت کې دي پښتانه جمهوري خلک دي او زما په خیال چې د باچا خان سیاست په یو ساده خور سیاست دی او دا د ابتدا نه په یو جمهوري انداز کې را روان دی په دې وخت کې زما په خیال چې د پښتنو د سیاست مرسته کول د دې خاورې ټولو لسونو ته یوازې د نیشنل پارټۍ خلکو ته نه هغې له سوچ کول پکار دي چې دا یوازنۍ پارټي ده چې دا به د دې خاورې حفاظت کوي د دې قام د دې ولس حفاظت پکوي او پرمختګ هم کولی شي دې صوبې له به وده هم ورکوي د خپل وطن له به وده هم ورکوي نو زما په خیال زه نن په دې خوشحاله شوم زیات په خصوصیت سره چې اسپندیار خان هم خلکو دغه کې منتخب کړ او بلکې زبدا وایم چې ټول الیکشن ډیر زیات په خیر خیریت او د ډیر اعتماد سره لکه کدا څه خبره پکې وي نو هغه په پټه نه پاش شو براوته خو د ډیر اعتماد سره خلکو په ټولو خلکو باندې د اعتماد سره کو دا ځکه چې په دې تیر یا روان دور کې دغه خلکو په میدان ولاړو
دغه خلکو خپل کارونه په ټیک طریقه کړی وو دا پارټي یو ځای ته را رسولې ده د دې پارټۍ په نفسیاتو په مزاج د خلکو په نفسیاتو د خلکو سره په ژوند جواک په دې پوه شوي دي زما په خیال دې له یوه داسې موقع ورکول پکار وو چې نور په دې خلکو کې کار وکړي او باید چې په ایمانداری وکړي ځکه چې موږ اوس په حقیقت کې د مرګو ژوند په برید ولاړ یو او دریم لار پکې نشته د خپې د کېښودو ځایم پکې دریم نشته یا به مرو یا به شته کېږو نو خدای مو دې مل شي د پښتنو سره خدای ټول عمر مرسته کړې ده د هغې تاریخ وګوره ډېرو لویو لویو خلکو له شکستونه ورکړي نو دې له به هم ورکوي انشاءالله او مرسته به د پښتنو خدای پاک کوي ځکه چې په هغې کې دا کم همتي نشته چې ګوندې په قلاره ناست دي یا هغه موږ چې به ګیلې کولې چې د نورو خلکو سره دي د خپلې پاټۍ سره نه دي نن په اکثریت سره پښتانه د خپلې پاټۍ سره دي نو ډېر زیات خوشحاله شوم او د اسپندیار دپاره هم زه خوشحاله شوم هغه ته مې مبارکي په خصوصیت سره وی دغه ټولو ته مې وی د دې دپاره چې دا د ټولو پښتنو دپاره د خوشحالۍ خبره ده او دا د دې ادراک کول پکار دي چې دا ډېر لوی کار شوی دی زما تر نظر مهرباني ډېر شکریا د عوامي نېشنل پارټۍ خیبر ایجنسۍ صدر حسین شینواری صاحب دا راته وایي چې تنظیمي چارې سرته ورسېدې څه اپوزیشن دی خیبر ایجنسۍ کې د پارټۍ ان شاء الله لکه څنګه چې په نورو صوبه کې دا عوامي نیشنل پارټۍ څه پوزیشن دی موږ دا یقین ساتو چې په راتلونکي څلور کاله کې به خیبر ایجنسۍ کې خو اسیم په بنیادي توګه باندې صرف او صرف عوامي نیشنل پارټۍ ده چې خپلې سرګرمۍ اوسه پورې په عیني توګه باندې ترسره کوي او د عوامو خدمت کوي او ان شاء الله راتلونکي څلور کاله به هم داسې تېروو چې د دینه به یو په ډول باندې زموږ خپل ممبرشپ هم زیاتوو خپل ملګري به هم پیدا کوو او د خلکو خدمت به هم په خپله جذبه او په خپله ولولې سره کوو من نوم دی د ډیسټریکټ سوت صدر یم او نن راغلی به خبر کې مرکزی الیکشن دا او ډیر خوشاله سو چې اسپندیار خان په ډیر باری اکثریت باندې دوباره بیا زمونږ مرکزی صدر منتخب شو او دا غسر خه کابینټ هم رالې او د امنیت په والا باندې خبرې وکړي خو به کار داده بختون کوم ته چې دا یو شته مسدې روانه ده او ډیر مونږ پښتون کوم خلکو وغولول پکار دی چې و سوچ وکي فکر وکي چې د امنیت لپاره او د دې خاورې د جوړېدو لپاره او د دې خاورې د بچاوېدو لپاره نن د پښتون قوم په کار جنگ روان دی دار چا ته پته ده هغه ټیم لاړی چې خلکو به د روډونو ده د اسکول د نوکریانو خبرې کولې اوس چې زموږ عزت ابرو بچاو سي دا غټه خبره ده خو دا هغه وایي د علاج دا دی چې موږ به یو کیږو او لا به یو کیږو ګینه ورکیږو د زه مونږ د کراچۍ نه راغلی پالټۍ کې د مرکزی کونسل ممبر یم مخکې د ډسټرکټ سینټر نه ډپټي جنرل سیکرټري پاتې شو تاسو ټول له کراچۍ نه راغلی تاسو زما سراج مندوخیل څنګه چې کوم الیکشن وشو په دې زه خو ډېر مطمئن یم زموږ د عوامي نېشنل پارټۍ چې کوم په جمهوریت طریقه باندې کوم الیکشن وسو نو په یوه پارټۍ کې داسې جمهوریت او داسې هغه نه دي سوی نو زموږ په پارټۍ کې له واډو څخه راورسه پی ایس او ضلع او صوبې او مرکز کوم په کومه طریقه جمهوریت طریقه جوړ شوی دی زه ډېر خوش آمدید ورته یم او ډېر ښه وایم چې زموږ پارټۍ کې دا جمهوریت دی انشاءالله بلور صاحب مشر بلور صاحب او خیر علي ته وایو سیخ ساسات مو دي نو ډېر خوش او ډېر په ساده طریقې سره په ډېر بهترین طریقې سره زموږ دا الیکشن د سول کال پس مکمل کابینه جوړ شو او خدای دې دې له همت ورکی چې موږ نور کامیاب ته مرمر کیږي د یو ځوان نسل د نمائنده په حیثیت ارون بلور هم په دې کې مخه تراغه تاسو دواګانې وسره دي بالکل زموږ دواګانې وسره دي او دا ینګ خلک چې مخکې لري ډېر خې لګي یو خبره ده دا نه اکټینګ دی او نه فوټبال یا کرکټ لوبا دا چې ینګي دې کې زړه ډېر ډېر تکړه وي ډېر پوهه وي تجربه شاته وي د عوامي نېشنل پارټۍ سین کلچر سیکرټري نور الله چکزای صاحب زموږ په خوا کې ولاړ دی چکزای صاحب په خیر علي ده خیر دی نصیب شه څنګه کراچۍ کې یا په سین کې چې کوم انتحابی عمل سرته ورسېدو مطمئن یې موږ ته ډېر مطمئن او په ډېر ښه طریقه باندې زموږ انتخابي عمل سرته ورسېدو موږ د دې انتخابي عمل نه د پوره پاکستان سب پولیټیکل
ګوندونه چې دی هغوی ته دا دعوت ورکوو چې هغوی دې په خپلو پارټیانو کې هم داسې عمل شروع کړي چې دا ملک چې دی دا د یو فرد د نمایندګۍ دپاره ایل شي او دا قوم چې دی یو جمهوري دایرې ته لاړ شي او دا قوم چې دی د دې خپل مسلو حل راوباسي جمهوري قومي ادارې د دې ملک مسلې حل کړي. نو موږ ټولو پولیټیکل پارټیانو ته درخواست کوو چې هغوی دې په خپل پولیټیکل نیټورک کې همدغه طراز عمل وکړي لکه څنګه چې د باچا خان قافلې کړی دی یا د اسفندیار ولی په قیادت کې چې کوم د یو این پی کارکنانو په پورا پاکستان کې که په کراچۍ کې دی که په بلوچستان کې دی که په سندھ کې دی که په پنجاب کې دی که په پښتونخوا کې دی په ټول ملک کې هغوی انتخابي عمل وکړو هر ځای نه خلک د عوام په مرضۍ باندې سلیکټ شولو. نو موږ دا هیله لرو چې ټول خلک دې داسې عمل کړي. سوا د عوامي نیشنل پارټۍ د پښتونخوا نه او بیا له پېښور نه نماینده اورنګزیب خان زموږ په خوا کې ولاړ دی. اورنګزیب خان کم انتخابی عمل چې سرته ورسېدو په صوبه کې په مرکز کې نن کم اعتماد وکړو په سپینګیار ولی خان باندې کونسل په کابینه باندې ستاسو احساسات څه دي؟ څه مخصوص اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ خدا محسوس کوو چې نن نه پنځه کاله مخکې د دې توبې سهلاتو یا څه کې تم یو ګورمنټ روانو یا څه کې تم قانونو په دې ملک کې یا څه کې تم دغه جرنیلانو نه پاتې یو سیستم را روانو دا د پنځیار وری خان هغه قابلیتوب او د تیر شوي چې دمون کم کیبینټ او یا هغه مرکزی سیټنګ یا توبای سیټنګ دا دغه هغه یو قابل او یو تکړه خلک چې هغه راغله په دې ملک یو نوې احتیاطي چینج را وستو کاغه تاسو 18 ترمیم وګورئ کاغه توبای خون مختیاری وګورئ کاغه په دې توبه کې ترقیاتی کارونه وګورئ کاغه نور د پاکستان په سطح باندې تاسو وګورئ چې هغه څنګه نن پنځیار خان په خپل تقریر کې وی چې دمونږ به یو اواد او چې خپل خاور خپل اختیار. نو حقیقت کې په ترور کارو کې هغه ثابت کړ دمونږ مشرانو چې هغه خپل خاور باندې دمونږ خپل اختیار راغلو او ان شاء الله تعالی چې اوس دمونږ کم دا نوی مشران نوی الیکشن شو پنځیار وری خان بیا دمونږ مرکزی صدر شو دغه شان خټک ته دمونږ صوبایي صدر شو نور چې داغه کم ټیم راغلو. نو ان شاء الله تعالی چې کم راتونکي ترور کاده دي نو پاغه کې به ټول پښتونخوا ته چې ټول پاکستان ته به دمونږ د مشرانو د قابلیتوب او داغه د سیاسي توچ پته ودیږي ان شاء الله تعالی چې نور به مداته کارونه وشي د توبې لپاره داسې هغه به وشي چې کم دمونږ د باچا خان توچ او د وری خان توچ ان شاء الله تعالی چې هغه ټول توچونه به ټول خوبونه به دمونږ حقیقت کیږي. لکه نن چې تاسو ګورئ تومره چینج راغی په یو سیاسي هغه باندې د پاکستان په جمهوریت کې نو د خدای ما چې پکار دار چې ټول سیاسي پالټیانې دي دمونږ پالټیانو ته وګوري او دغه شانتي دي راشي په میدان باندې هغه د جمهوری عمل باندې خپل یو تټینګ راوړي او چې کله د نورو پالټیانو دا ته یو تټینګ راشي د کتاتو دمونږ توبای مشرانو مو قتل جلد دمونږ توبای کم د صوبې په دغه باندې کم تنظیم جوړ شو یا مرکزی تنظیم دمونږ جوړ شو. نو په تاونو درګونو خلکو هغه کې شرکت وکړو او دا د جمهوریت یو لار و او مونږ په یو جمهوری طریقې باندې راغلو او دمونږ پالټی نور دنیا ته نور پالټیانو ته اوم هم داسې یو لارو خو د کاغوی هم په دې جمهوري طریقو باندې راشي نو زما په خیال سره چې دې ملک د عوامو د دې پښتنو تقدیر به ان شاء الله تعالی چې هله بدلیږي چې کله نور پالټیانو کې هم داسې جمهوریت راشي. ډېره زه د الله تعالی لک لک شکر دی چې یاره دا شپږ میاشتې پراسیز وتو زموږ ډېره یاره وه ځکه چې تاسو ته علم دی چې عوامي نیشنل پارټي بالکل ټارګیټ ته دا زموږ د تپو نه شروع شوي وه یون کونسل بیا تحصیل نه بیا ضلع بیا صوبې بیا مرکز نه د خیره په سر ورسېدو دا د الله تعالی فضل کرم و چې یاره مونږ په داسې ښه طریقه باندې الیکشن شو. ما ټول الیکشن پراسیز زه ته یم زه سوات کې دلی الیکشن کمیشن جنرل سیکرټري وم خدای شته چې دومره په جوش خروش په کې خلکو ایسه اخیستې ده زما د یوې حلقې ورځې الیکشن او دودي حال به تاسو لیدلی سوات کې تاریخي ای کې ځای نه و. نو ما ویل چې یاره د سوات کې یوولس ځای الیکشن کیږي نو دا خلک خو په ګراسي ګرون کې هم نه ځایږي. نو خلکو دا نظر و چې یاره د دې دومره شهیدان جوش شو د عوامي نیشنل پارټۍ ورکران شهیدان شو دې سره به دا پارټي ختم شي. خو نن دا پارټي یو په خلک ورته په لس وجه ته یو فصل بهمه پارٹی کا خیر پہ پسل شوی دا تاسو دا ټول پروسیس وکړو الله تعالی په خیر خیر سره سره تیر کړو زموږ د منشور هغه سم کامیاب شو چې کوم موږ وادي خلکو سره کړی هغه تاسو نن به اوریدلی می مشران هغه ذکر مو اوریدلی الله تعالی ډیر لوی مهرباني دي چې په موږ باندې دا فضل کوچنی مرکزی الیکشن وشو موږ تاسو مخه ته چې کوم د صوبې د فارق کوم منډه دا کوشش ته ان شاء الله هغه به جاری زموږ پرم په
صوابي کې عوامي نېشنل پارټي یو درنه جلسه وکړه تاسو څه توقعات لرئ چې په نږدې کې یا په مستقبل قریب کې په سواد کې هم موږ د دې قابل زه تاسو صوابي یا دوی صوابي خو خدای خدمتګار وطن دی هلته خو هغه د اندازې مطابق شپږ هزار کې کورسې وړې وي او هغه ځای کې تاسو ټول دنیا لیدلې چې دومره جلسه شو خو زه به د هغې نه لږ مخکې وړاندې شم زموږ وزیر اعلی صاحب لږ کې تللی لږ یو داسې ځای دی چې هلته د پارټي نوم نشان نه هلته اته سوه خو زنانه صرف هغه پنډال کې موجودې وي او دومره درنه جلسه د هغې نه په دوه ورځې بعد په کواټ کې ډېر لویه جلسه وشوه یا که تاسو د کوهستان سیټ اندازه والی نو هغه په ډبل تربل موږ هغه الیکشن وګټو سواد کې زما دا امید دی چې که موږ الیکشن هلته جلسه اعلان کړه نو د صوابۍ څومره خلک روان شوی دومره هم نشم ویلی خو هلته به هم دومره خلک وي ځکه زموږ د خدای پاک په بدل دی چې هلته اوه ایم پي ایس موږ د عوامي نېشنل پارټي سرته وساتو او سواد دپاره زموږ ورکرانو کارکنانو وینه ورکړې ده نو که موږ سواد کې اعلان وکړو چې یاره مشر راځي زما په خیال کې په سواد کې داسې ځای ماته نه معلومېږي چې باید به موږ خلک ځای کړو مهرباني ډېر ډېر شکریہ فاروق خان څنګه احساسوي الیکشن انتخابي عمل سرته ورسېدو تاسو مطمئن یاست موږ بالکل مطمئن یو او موږ دا زم جمهوریت پارٹی دا او جمهوریت عملو چې سرته ورسېد او موږ چې خلکو په کم خبره موږ له اوټرا کړو په کم ایجنډا باندې چې موږ الیکشن کړو هغه تقریبا موږ پورا کړل چې موږ دا ویلو چې موږ خپل صوبې له نوم دو ان اف سی ایوارډ صوبای خود مختاری دا کالا باغ ډیم خبره یعنی انتخابی منشور مو ترسره کو ترسره کو انشاءالله سپندیار خان په قیادت باندې چې کوم اعتماد وشو هغه باندې موږ ډیر خوشاله او دا په قیادت کې چې زموږ کومه کامیابی وشو نو دا یو تاریخي خبره ده او موږ راتلونکي الیکشن ته بالکل تیار یو ځکه چې موږ سوي نو هغه موږ ټولو کړه د پارٹی چې کوم تنظیمی پروسس وچلې دو سین کې څه صورتحال و سندھ کے خو دا سپتا جی سندھ کے دا وقت کے پارٹی جسنگ ادا آغا پٹا بان روانہ بدے ددی وجہ دا جد آگے قیادت چ دے شاہ سید صاحب کئی اور پسند کی دے پیرا چکم ممبر شپ شے دے آغم ریکارڈ ممبر شپ شے دے ددی سرا سرا چ دے التم دا غسے لکسنگ چ دل تا جمہوری عمل شو التا باقی دا فارمون داخل شو اور نامزدگی فیسو ټول ډیر غټ پروسس او پاغه ډیر خلک وي او بل ته مقابله کې کول نو پاغه کې هم دغه الیکشن شو شاه صاحب دوباره چې دی بیا صدر شو داغه سره بشیر جان راغه جنرل سیکریټری دا پروسس په دې طریقه باندې دا چې پاغه کل تخلق ډیر زیات جذبه ده ولې چلته مونږ چې ډیر زیات مشکلات ته مخامخ یو پاغه کې تاسو په دغه په کراچۍ کې چې صد پښتنو سره کیږي هغه په میډیا باندې راځي او داغه چې کوم مونږ سره د تاسو په نظر د کتې شي نو داغه په وجه باندې پښتانه چې دی اوسې او زیشي وي دی په کراچۍ کې نو تاسو مطمئن یاست نن چې په مرکزی کونسل پر سپندیار خان اعتماد سره بالکل زه داغه غړې ما داغه کونسل موزس کونسل غړې ما زم مام په اعتماد زار کړل زم ټولو کونسل چې سمره د پاکستان راغلي دي خلک هغه ټولو په اعتماد زار کړل دا زم د دې وخت موږ سره متبادل شته نه په د قوم سره د سفندار خان نه علاوه بل څوک شته نه داسې چاغب زم د پاړۍ یا د قوم قیادت وکي هغه د قوم مشر شو یعنی داسې وګړي چې د پاړۍ هم مشر دی او د قوم هم د پښتنو یو متفقہ چې دی هغه مشر دی قائد دی زمونږ موږ په هغه باندې ټول قوم په هغه باندې اعتماد کوي دا خو دا تاسو پته ده چې مرکزی کونسل کسان چې کمی هغه داسې چې دا داسې نه چې هغه د لار نه رانیولي خلک بلکې دا یو د غټ پروسس را تیریږي دا خلکو بیا چې دا کله دلته راځي د ډېرو مرحلو نه پس دی مرکزی کونسل ته کسان راځي نو دا یو کریمو پورا پاکستان هغه خپل صدر منتخب تاسو قتل ډېر خلک په میډیا باندې خپل رضا وایي ولې قتل د دې چې د عوامي نېشنل پارټۍ د مرکزی صدارت د پاره د ټاکن اختیار چاته دی هغه اختیار دی د مرکزی کونسل غړو ته تاسو د مرکزی کونسل د غړو هغه خیالات واورې دا کله چې د سپندیار خان نوم تجویز شو نو تمام کونسل پاسې دو ودرې دو او د دې د تایید اعلان وکړو الله تعالی دې سپندیار خان ته ډیر عمر ورکړي چې د پښتنو د پښتنو د پارٹی قیادت وکړي د دې دوا سره زاهد بنیرې د کیمرمن صاحب جان امیر سره اجازه غواړي د خوې پامان